السلام علیکم ملګرو، څنګه حال دی؟ سهار مو په خیر. او زبردست باران شوی دی او ډیر زیات باران شوی دی او څنګه چې موسمیات والو ویلي دي چې یاره د سیلاب خطره هم کېدی شي او نو تاسو کتلی شئ چې دې ټایم کې د صوابۍ توډري په علاقه کې هم او دا تانو توډري بایپاس دی او په دې کې دا کومه عراب چې کوم دی د کومه نهر چې کوم دی نو دا پوزیشن تاسو دې ټایم کې کتلی شئ چې بالکل فل ډک را روان دی او دې علاوه چې کوم دی نو کوم ایکسټرا اوبه دي نو دا روان دي پټو ته دا دې خوا دا پټو ته وړېدلي دي او دا مزید چې کوم دی نو خپل هغه سفر چې کوم دی نو شروع کړی دی د اوبو چې کوم خوا ځای میلاویږي د هغه ځای نه اوبه وځي او دا روانې دي اوبه. دا بالکل سر پورې ډک دی. دا کتلی شئ دلته کې کچره منښتې ده او دا توډري بایپاس دی. دا صورتحال دی دې ټایم کې او مزید هم د باران او د سیلاب امکانات خولی دي موسمیات والو. الله اکبر، پته مې څه شی را باندې وګرځېدو ومې ویشتو نو وګرځېدو. دا وګوره چینجي غوندې کې و په دې لاس باندې راته راغلو. نو زه انشاءالله ملګرو چې څه اپډیټ نو تاسو سره به شیر کوو. به د الله په امان شئ.